افغانستان کې پر بیلابیلو کسبونو د طالبانو بندیزونه لا هم دوام لري. سلمانۍ او سینګارتونونه هم له دې بدلونونو بې برخې نه دي پاتې. زمون کارونو کې 95% بدلون راغلی او امر بالمعروف موږ ته ویلي چې شرقي او غربي سټایلونه مه کاروئ، په ګمنز او قیچي کار وکړئ. ان موږ یې حوزې ته غوښتي وو. وی ویل یو غیر قانوني کار ونه کړئ. دلته چې څوک راځي د هغه په زړه باید کار وکړو. یو کس که وایي چې په چاسپ یا ماشین یې جوړ کړه او موږ یې ورته په قیچي جوړ کړو، بیا خو دلته مشتریان یا ویښته کموونکي نه راځي. فکر وکړئ، همدا یو دوه مشتریان یا ویښته کموونکي که رانه شي، زموږ ډوډۍ ختمیږي. طالبانو په خپلې لومړۍ واکمنۍ کې هم له شریعته سخت تفسیر پلی کاوه. دا ستونزې دي. فکر وکړه چې زموږ د ګیرې او ویښتو ټول کار په شرقي او غربي سټایل جوړول او ماشین کول دي، او له همدې موږ یوه مړې ډوډۍ خورو. که په قیچي او ګمنځ یې جوړ کړو، ته دوکان کرای خو پرېږده، مجبور یو بند یې کړو او چېرته بهر ملک ته ولاړ شو. له دې وړاندې د افغانستان له بیلابیلو ولایتونو د ګیرې پر کمولو د بندیزونو رپوټونه خپاره شوي وو.